وی چې کوم ځای کې نه کاری نو هلته کې به د کاري دا خبره خو تاسو ډېره اورېدلې که نه نن یې وګورئ ها دې خوا ته راشئ دا ویډیو وګورئ سر یې ورته نه کړو دې ریستی نه شي و چې د سکول مول دی اس دا غمه غره ځکه چې کسان ورته ویډیو جوړه ټیم دی او دې په پیو اچا پتی جی دے میں کیا سر اور در نکڑی سنگ ہے جی خواہ ویڈیو میں کہتا ظالم بچی میں کہ پتی جی سر سنگ اور در نکڑی بیا جی ویس تو چلے نو نو مرگرو کو دا چل چا چا سر شیو ویس تاسو پا مرگرو کے نو اغا بدل تا کمنٹ کرا مینشن کے دیر زیادہ منو نا